الله الرحمن الرحيم په نندارا چینل د حسن سفر درنو کتونکو او اوریدونکو نن موږ تاسو ته د حسن سفر په دوه دیرشمه حصه او د غني بابا د کلاسیکیت په تصور د هغې په څلورمه برخه کې تاسو ته حاضر یو. په تیر اپیسوډ کې مونږ لکه دغه درې اپیسوډ چې په کلاسیکیت باندې کوو نو په هغې کې مونږ د غني بابا چې کوم د کلاسیکیت هغه بنیاد دی نو د هغې لږ شانتې ډیفینیشن مونږ وکړله. بیا د ډیفینیشن نه پس مونږ د غني بابا د منتخب کلام هغه حصه یا هغه کلامونه چې کوم زمونږ د دغه ټیم سره د دغه ټاپک سره مطابقت خوري نو هغه مونږ تاسو سره شریک کړو. په هغې کې یو کلاسیکي نظم چې هغه عجبه فلسفه ده. عجبه فلسفه د عمرونو راستې عجبه ده. د الله، د الله تصور، د دل او د دماغ، د زړه او د دماغ، د دې دا تعلق. په دې باندې د مولانا رومي، خلیل جبران، شمس تبریزی، د دغې خلکو نه د امام غزالي رحمت الله علیه د کیمیای سعادت د دغې نه راواخله تر د علامه اقباله پورې د غالب د ټولو د کوم چې کلاسیکس دي دوی وقتاً فوقتاً په دې باندې خپل خیال څرګند کړی دی چې د زړه او د سر د دوی ربط څه دی او د دوی د انسان لکه غني بابا په خپل یو کلام کې وایي چې خدایه عقل چې و زړه دې ولې راکړه. مطلب عقل چې و زړه دې ولې راکړه. زړه جذبه ده، عقل پویه ده. پویه هغه چې هغه په هر څیز باندې یو قسم چک ساتي. خدایه عقل چې و زړه دې ولې راکړه. په یو ملک کې دوه خود سره بادشاهان، نو بیا وایي چې د بادشاهي او فقیري دې ولې یو کړه. د ژوندون په هر ساه کې مرګ پنهان. تاسو وګورئ چې دا لکه یو قسم لا یو د تضاد په میننګ کې اغېستلې چې لکه څنګه چې د ژوندون په هر ساه کې مرګ پنهان. هر ساه چې مونږ اخلو نو چې لاندې لاړه شي نو دا مرګ دی، چې بر راشي نو دا ژوند دی. د ژوندون په هر ساه کې مرګ پنهان. هر هغه ساه چې هغه دننه ځي نو هغه مرګ دی. هماغه ساه بیا چې واپس راشي هغه ژوند دی. نو دغسې غني بابا په خپل کلاسیکي انداز باندې په دې باندې ډېرو زیاتو ځایونو کې زړه او عقل او په دې باندې خبره کړې ده. نو بیا چې کوم نظم مونږ په عجبه فلسفه کې د هغې عنوان راغستې وو، هغې کې د غني بابا دا خبره کوي چې مختلفو خلکو له دا زړه یې راغستې دی. بیا دا زړه څه شی دی؟ هغه لکه دا سیس مونږ ته ثابتوي چې دا د هغه ځای دی په کوم ځای کې چې ایمان په عقل کې نه وي، ایمان په زړه کې. دا جذبه ده. ایمان څه شی دی؟ دا یو انویزیبل اوتنټیکیشن دی. دا یو انویزیبل هغه څیزه چې کومه مونږ دننه په خپل روح کې محسوسو. د روح مسکر چې کوم دی نو هغه زړه دی. دغه زړه یې راغشتی دی او مختلفو خلکو مختلفو ځایونو ته وړی دی، مختلفو خلکو ته وړی دی. هغه خلکو ته وړی دی چې ړومبی چې څنګه د غني بابا علامتونه دي، ملا له وړی دی. نو ملا چې کتلی چې دا خو ظاهره شریعت د ظاهر نه عبارت دی او ظاهره څه چې دا سوی دا ټول د هغوی لپاره قابل قبول نه دي. بیا هماغه زړه راغستی دی، هغه یې قاضي له وړی دی. نو قاضي د عقل علامت دی. د عقل علامت له چې وړی دی هغه ته خبره کړې ده چې دا زړه دی. زما هغه ورته وایي چې دا ته ما نه څه غواړې، دا څیز ما سره نشته. زه خو د انسان زور یم، زه عقل یم. دا تور او سپین، دا تلل او تړل او پرانیستل او تلل او کمول او زیاتول زما کار دغه دی. بیا په درېمه درجه کې فلسفي لوړی دی. نو وایي فلسفي د ملک ولاړو و چاپېره تې علم د خود سپین مشال په لاس کې جدا کول زیات او کم. فکر تیز، نظر باریک، دلیلونه کلک بېخونه، د منطق په پاټکو پاټکو روان په بره سم. فکر تیز، نظر باریک، دلیلونه کلک بېخونه، د منطق په پاټکو پاټکو روان په بره سم. نو بیا هغه سره چې کومه مکالمه کېږي نو هغه ورله بیا د خپل خوا نه د جواب ورکولو. بیا غني بابا ورته وایي چې زما دا زړه دی، دا څه وګوره چې ته د دې متعلق د دې اپریزل ته څنګه کې، د دې اپریسیشن ته څنګه کې. نو بیا ولا فلسفي چې کوم جواب ورکوي نو وایي چې بیا د هوش او عقل د رڼا بله مشاله یو بېخوده لیونۍ دی. هر یو ساز د ماتم ستا د پوهې د دریابه یو قطره د رڼا غواړي. سم سبب د خندا غواړي، سم مطلب غواړي د غم.
نوبيا لکدا موږ چې وګورو د زړه ورته وړاندې کړی دی چې د غم او د خوشحالۍ دا مسکن دا زړه دی. زړه لکه د جام دی، خوشحالي غم شراب دی. تږي به رخصت شي تا چې غم ته نسکور کړی دی. غني بابا په خپل یو نظم کې وایي، نو وایي چې ستا د پوهې دریابه یو قطره د رڼا غواړي، څه سبب د خندا غواړي، څه مطلب غواړي د غم. فلسفي کړي سترګې پورته، خوله موسکۍ، سترګې روښانه. اوس تاسو وګورئ یو کمپیریزن که موږ کوو، نو ملا خوړو غوږ خبرې ته نه دی ښې، بیا چې کوم قاضي دی نو هغه خبرې ته غوږ کېښوده، نو د قاضي په سترګو کې پریشانی راغله او د ده په سترګو کې موسکا راغله. دی ورته موسکۍ شو، دی ورته وایي چې خړې خړې پکې راغلې د غم لړې ناګهانه، وي ای زما غمګینه زویه. اوس فلسفي غني بابا ته وایي چې ته زما زوی، مطلب دا دی چې دی کې ډېر زیات داسې هغه الیګوریکل یا چې کوم هغه انداز دی چې په هغې کې غني بابا ریفرنس یو سیز ته ورکوي. نو هغه ریفرنس دا دی چې فلسفي او قاضي، اوس له وروسته به بیا نور موږ ورځو مخکې چې فلسفي د داسې جواب ورکوي. قاضي او مکمل د دغې خبرې نه یو قسم له لکه پریشانه شي، وایي چې دا سیز ما سره شته نه. او فلسفي غني بابا ته وایي چې ته زما زوی فلسفي، مطلب ځان یې د فلسفي زوی کړی دی. نو مطلب څه شو؟ مینینګ دا شو چې دی خو د فلسفي بچی شو دلته، خو بیا د ده سره د ده لارې ترنه جدا شوي دي. لکه داسې موږ که وګورو لکه سوکرټیز، ارسټوټل، پلیټو ارسټوټل، نو دا خلک د یو بل نه لکه فلسافیکلی دغه خلک د یو بل تسلسل دی، خو بیا په هغې کې ډایورژن دوی د یو بل نه بیل شوي دي. نو دغه حساب فلسفي چې په هغه کومه غټ کینوس کې غني بابا استعمالوي، نو په هغه غټ کینوس کې فلسفي ځان یې د فلسفي بچی کړی دی. نو هغه ورته وایي چې ای زما غمګینه زویا، خیشت وجود لري نه زورې، د نور سترګې دي په زړه کې د نورونو دنیا ګورې. خیشت وجود لري نه زورې، د زړه نور به هله ویني چې په پټو سترګو ګورې. تاسو اوس وګورئ چې هغه فلسفي ورته بیا مې یو ډیفینیشن کوي چې خیشت وجود لري نه زورې. تاسو اوس وګورئ چې هر هغه څیز بیوټي خیشت وجود لري نه زورې. دا خبره تاسو ذهن کې وساتئ. بیا وروسته چې کله غني بابا وایي چې همدې فلسفي سره په ډایلوګ کې چې ژوندون د خیشت نه شي غم تش غم شي د جانان، نو همدلته دا خبره کوي چې خیشت وجود دی زما غمګینه زویه، خیشت وجود لري نه سوري، لکه د نور سترګې دي په زړه کې د نورونو دنیا ګورې. ته که هغه اصلي نور ګورې، یو رڼا ده، یو نور دی. نو الله نور السماوات والارض، الله تعالی د دې کائنات نور دی. نو د نور شیړو نه د رڼا شیړو کیدی شي، د نور کیدی شي، سوري د شیړو جوړ کی، د هغې سور کیدی شي، د سپوږمۍ د رڼا باندې بنده دي، د هغې سور کیدی شي، لایټ د انسان. خو چې کوم نور دی، د نور سترګې دي په زړه کې د نورونو دنیا ګورې. نو وایي چې دا هغه رڼا ده چې د نور سترګې دي، چې نور به ته هله وینې چې په پټو سترګو ګورې، چې ته سترګې پټې کړې. هره رڼا چې موږ ګورو، نو هغه په کلو سترګو ګورو. د نور دنیا چې ته کله قتل غواړې، نو ته به بیا په پټو سترګو باندې ګورې. هغه پټې سترګې څه دي؟ هغې باندې غني بابا ځای په ځای. اوس دا اصل کې زموږ دا عنوانونه داسې دي چې دا ډېر سه خواره واره کلامونو کې پراته دي. لکه یو ځای کې وایي چې موږ داسې ساده غوندې مثال کې ورکو چې د عقل او په دې لارو باندې غني بابا تللی دی او بیا زړه ته کتلی دي، نو په زړه کې ورته څیزونه بیا بیا شانتې ښکاره شوي دي. وایي چې په یو خپل یو کلام کې وایي چې په نیلي د خیال شوم پورته له جهانه، نیلي د خیال په خپل خیال باندې، په خپل فکر باندې، په نیلي د خیال شوم پورته له جهانه، و د عقل فانوس لاس کې مې روښانه، له وریځو چې شوم تیر فانوس مې مړ شو، په تیارو مې نیلي لاړ تر نیمه اسمانه. نو د فلک شاهزادګۍ ناسته وه باغچه کې، مالې راکه بل مشال کلې روښانه، نو وایي د سپوږمۍ په رڼا تلم مخمور عاشق شوم، خو تیارې رالې شروع مشال زمانه،
او چې دستور انجمنه هم چې فماکل قرض یو شول د خپل ایمان اول په خیال باندې روان دي بیا په حسن باندې روان دي بیا په فکر او په عقل په دې ټول فزونو تل دي نو چې دستور انجمنه هم چې اوس دونه سفر بارې کړی دي فماکل قرض یو شول د خپل ایمان ایمان کوم دې ماته ستو چې ایمان تصدیق اقرار باللسان وتصديق بالقلب فزربان د سيزون تصديق قول دغه ایمان حصہ ده نو چې د ستور و انجمنه هم چت شو ماکل قرض یو فول د خپل ایمان ماکل قرض یو ماکل قرض یو فول د خپل ایمان ما د دې پر نه خپل غلی زانوري په جنا مې سر کپور ته لګریوانه تاسو سو ګوره لکه د سونه سفرونه دی کوي په خپل خیال کې په فکر کې په تصور کې په ایمان باندې په حسن باندې د فلک شاهزادګۍ ناسته و باغچه کې سپوږمۍ یادوي چې د هغې په رڼا باندې ما سه سفر وکړو هلته بیا زه هغه خپل مقصد مرام مقصد اوبجکټیو چې زما کوم هلته هغه پوره نه شو نو بیا و چې د ستورو انجمنه هم اوچت شو ما کړه قرض یو شوله د خپل ایمانه بره چې بیا سونه سفر ما کړی د ایمان په رڼا نو ما د دې په رڼا خپل غلیظ زانوري په جڑا مې سر کپور ته لګ ریوانه نو بیا تاسو وګورئ لکه دا ټول سفر یې چیرته کړی دی دا په رښتیا په اسمانونو کې نه دی دا په زړه کې دا اسمانونه هم دي دا رڼاګانې هم دي دا نورونه هم دي نو وایي د فلسفي ورته وایي چې د خیش وجود یې زما غمګینه زویا چې دا ته څه پسې ګرځئ بابا ته وایي خیش وجود لري نه سوری د دې څه وجود هم نشته او څه سوری هم نشته د الله د ذات نو وای چې د نور سترګې دې په زړه کې د نورونو دنیا ګوره چې کوم شیز پسې ته ګرځې دا زړه چې دې راغستې دی دا کوم شیز پسې ته ګرځې نو هغه وای چې د نور به هله ګوره چې په پټو سترګو ګورې نو وایي سمندر د خیش څوک ګیر کړي د منطق په کوزڼې زه خو منطق یې ما زه خو فلسفه یې ما که ماته څوک وایي د فلسفي ورته وایي چې سمندر د خیش لکه ته د خیش خبره کوې ته د بیوټي خبره کوې نو سمندر د خیش څوک ګیر کی د منطق په کوزړې د منطق په کوزړې کې د فلسفې په کوزړې کې د خیش سمندر څوک نشي ګیرولی دا ته چې ما نه څه غواړې دا ما سره نشته ما سره منطق دی ما سره فلسفه ده فلسفي ورته وایي وایي سمندر ته نور ګورې او د نور په دې ځای باندې نه پیدا کېږي نشي لیدلی او په دې ځای باندې ګورې نو د نور سترګې دې په زړه کې د نورونو دنیا ګورې ده نو دغه څه ورته وایي چې سمندر د خیش څوک ګیر کړي د منطق په کوزړې چې د الله تعالی دا ډایورسیفایډ بیوټي دا څومره بیوټي چې دا هغه ده دا څومره حسن چې د الله دی دا که مونږ د منطق د فلسفې د کتابونو د عقل د پوهې د ادراکي ون په دغې باندې دغه کوم وي د دې مثال داسې دی لکه د حسن یو غټ سمندرونه دي او هغه ته د منطق د فلسفې په کوزړې کې دا کار داسې دي کېږي سمندر د خیش څوک ګیر کړي د منطق په کوزړې د غم باد د چا نیولې ټول د تلې او دړې د غم باد د چا نیولې لکه ته دوی چې څه مطلب غواړم د غم او څه سبب د خندا غواړم څه مطلب نو د غم باد د چا نیولې ټول د تلې او دړې دا تلل دا اکثر ملګری پوښتنه هم کوي او داسې ابهام هم پکې وي داسې کنفیوژن وي ابسر هغوی ته خیر دا ډېر سمپل غوندې شعرونه دي چې مطلب یې دا دی چې ټول د تلې او دړې دا تلل چې دي نو دا د دړې کار دی د یو تله کې یو طرف ته دړې ده سیر دي دوه سیره دي د غم باد د چا نیولې ټول د تلې او دړې وایي چې د غم باد دا څوک نشي نیولې ته وایي چې زه د مطلب غواړم د دې څه سبب غواړم نو فلسفي ورته وایي چې زما د عقل په کتاب کې زما د منطق په کتاب کې د غم لیدل تلل او ټول چې کوم دی نو دا په تله باندې کېږي غم څوک نه تللی شي نه د هغې هغې صاحب اظهار په الفاظو کې مطلب یې دا دی چې اظهار یې په هغه الفاظو کې نه کېږي چې دا څه شی دی ټول د تلې سمندر د خیش څوک ګیر کړي د منطق په کوزړې د غم باد د چا نیولې ټول د تلې یو دړې نو بیا ورته فلسفي وایي چې وی د خود په میخانه کې ستا د سکلو شراب نشته دی باندې مکسر زمونږ د ملګری خبره کوي چې شراب او دا زه یو سیز تاسو ته واضح کول غواړم چې هر سیزونه به داسې په آرډینري پرسپکټیو کې نه ګورو مونږ هغه چې څه یاد کړي دي مونږ غني بابا چې کوم سیزونه یاد کړي دي نو مونږ به د هغې هغه ټرو پرسپکټیو چې دی د هغې چې هغه کوم
شاعرانه یا د الهام ولا چې دا غي کوم اليمنت دي مونږ باغي خبره کوم مونږ دا نه وایو چې غني بابا به څه وړل او څه سکل اکثر ما زه د افسوس سره دا خبره کوم چې د ډیرو پوهانو خلکو د خولې نه ما د غني بابا ذاتی ژوند باندې چې کومه کمنټري یا کوم څیز واورو نو هغه د مجلسونو د محفلونو د کولو خبرې نه وي. بس هغه په ذاتي ژوند کې چې اوس لکه غني بابا په شان چې د هغه چې کومه جنراسیټي وه د هغه کومه فقر و د دونه خانې د دونه لوی نوم سره هغه چې کوم دغه فقیری ژوند تېر کړ بس زمونږ دپاره دغه خبرې دي. نور اوس لکه بالکل لکه سنگل اورینٹڈ کس ہو نہیں پجول کی چتہ دے رہی سد سے نو پدا کا خبر با نی مونگا نے کہ خبر ہے کہ کون دا خبر ہے با مون پر رومبو ایپیسوڈز کی جسنگا کڑے وچ دے یورپ او دا مغرب او دا دغه پر دنن سونا کال مخ کی تقریبا او اتیا سل کال مخ کی اتیا کال او یا کال مخ کی دا وی دا غریب با دا مغرب او دا امریکای دا دیتا دا غا ایکسپوزر او بیا دا غزینا واپس راتلل او پس زونه ابزاد کول او هغه سیزونو نه بیا یو فلسفي او یو خیال جوړېدل او هغه نه بیا یو داسې فکر او خیال جوړېدل چې هغه هغه ټول عمر د ځان سره سره ډېر خلک هم راکولې دي. فلسفي اوس دا عقل یو علامت دی دا د منطق یو علامت دی نو وایي چې د خود په میخانه کې مخکې ویلي دي که نه چې ده ته ویلي چې ته د خود او د عقل مشال یې نو دلته ورته وایي چې علم سپین مشال روښان دی خو پې نشي لیدې ستوري د نور سترګې دي په زړه کښې د نورون سمندر ته خیښ څوکیر کې د منطق په کوزڼی د غم باد د چا نیولې ټول د تلې او دړی وي د خود په میخانه کې ستا د څکلو شراب نشته چې د مینې ساس پې اورې دلته هغه رباب نشته د مینې تعلق د زړه سره دی او چې دا ته کوم څیز تا راوړی دی نو د دې مونږ سره د دې اپریزل نشو کولی د دې مونږ څه هغه حساب تا ته د دې ټول پارسنګ نشو ویلی چې د دې قیمت څومره دی. نو وایي چې ستا نظر جدا نظر دی ستا جهان جدا جهان تا کې مینه وینه د مجنون ده ستا نصیب کې بیابان اوس د فلسفي او د مجنون د دوی د ایریاز بدل دي. نو وایي چې ستا نظر جدا ستا جهان جدا جهان تا کې وینه د مجنون ده ستا نصیب کې بیابان ته به په بیابان کې دا خپل تلاش کوې دا مال مه راوړه دا زړه هلته یو ساس وای او بیا وایي چې ستا مستي وخي ټوپونه په خندا د بوډۍ ټال کې د هلال په نري خط کې سرې شونډې د جانان دا اوس هغه جمالیات چې ستا دا د هلال دا څنګه چې دی نو دا ستا د جانان شونډې دي دا ما سره خو دغه سهولت شته نه دا کوم پسې فلسفي ورته وایي چې ته ما پسې راغلې. نو وایي بیا ورته وایي چې ستا مستی و خیتالونه په خندا د بوډۍ ټال کې د هلال په نري خط کې سرې شونډې د جانان نو فلسفي ورته وایي چې لیونیه لیونیه دا ټول عقل زما واخله خو بدل کې رانه راکړه یو او ورته وایي چې زم دې سیس پسې ګرځم وایي چې دا کوم سیس پسې ته ګرځې دا زړه دې راوړی دی نو دغه سیس پسې زه هم ګرځم. نو وایي چې ستا نظر جدا جهان نو وایي لیونیه لیونیه دا ټول عقل زما واخله خو بدل کې رانه راکړه یو قطره د خپل ارمان ستا د اوښکو نه قربان شم ستا دردونو ته پسخېږم چې هغه درد چې ستا درد په زړه کې په سر کې نه وي درد یو خو داسې هډیک وي درد دي سر وي او یو چې کوم دی نو هغه درد چې کوم د زړه او د مینې او د عشق والا درد دی نو ورته وایي چې هغه زه تاله نه شم نه ما سره شته نه ستا د اوښکو نه قربان شم که کوم څیز پسې چې ته جاړې نو زه د هغې نه قربان شم زه غواړم فلسفي ورته وایي چې دغه څیز ما سره وي ستا د اوښکو نه قربان شم ستا دردونو ته پسخېږم چې کوم درد تا سره دی زه وایمه چې کاش فلسفي وایي چې دا ما سره وي چې په دواړو کې سخومار دی د خوبونو د جانان ته هر وخت یې جانان او د جانان خوبونه وینې ستا دردونو ستا خومار کې په دې کې چې د جانان کوم درد دی نو وایي چې زه هغې پسې ډېر زیات په خپله کړېږم خو ما سره دغه څیز شته نه تا چې مخ د دنیا واړو فلسفي ورته وایي چې تا چې مخ د دنیا واړو دنیا چیغې کړې پاگل دی دنیا نه ته تا شا کړه غني بابا ته وایي چې فلسفي ورته وایي تا چې مخ د دنیا واړو دنیا چیغې کړې پاگل دی تا تاوان کې ګټه وکړه مونږ په ګټه کې تاوان چې مونږ په هغه سیس کې خلک ظاهري طور
مونگا یا آغا خلق چه کما دا دنیا پسی غریبا ونوی چه دا دنیا نزان را غون که چه مزه دا دنیا واخلی چه دا دنیا نتزان را غون که رو تا بداغی دا اصلی مزه واخلی اندغا سی ورتوی چه تا چه مخ دا دنیا وارو دنیا چه غیقر پاگل دی تا تاوان که گتا اوکرا مونگا وی جوڑی مون دیرا گتا اوکرا اخیره که چه مونگا تا نمون سر صرف و صرف دا اقل یو کتوله و زلون زا مونگا تشو نه پکې مینه وه نه پکې جانان وو نه پکې دلدار وو نه پکې خمار وو نه پکې سرور وو نو تا چې مخ د دنیا خلکو وی چې دا غني لیونی دی غني بابا دی لیونی دی تا چې مخ د دنیا واړو دنیا چغې کړې پاګل دی نو وي تا تاوان کې ګټه وکړه ظاهري خو داسې ښکارېدا چې تا تاوان وکړه خو تا پکې ګټه وکړه او مونږ په ګټه کې تاوان او مونږ چې خپله ګټه راټوله کړه اون کتر نو پاخیره که مونگا پا تاوان که پاتی شو تا پا گتا که پاتی شو نو دا غا ورتوی فلسفی ورتوی که جواندون دا خیشتا لشی غم تش غم شی دا جانان دا یو دیر زیاد جور او دیر مینینگفول مصرا دا پا دی کلام که چه ورتوی چه دا تا چه کم سی زیاده دا کم سهولت چه تا سرا دی دا کم خمار چې تا سره دی نو وایي چې دغه مونږ سره نشته وایي چې ژوندون د خیش تاله شي غم تش غم شي د جانان چې د خیش دغه تصور هم دا مونږ په هغه خپل کلام کې د غني بابا په کلامونو کې چې کوم د غني بابا خپل کلام د دې متعلق دی چې خیش ته حسن مینا جمال جلال په دې باندې په هغه لاسټ اپیسوډس کې نو چې کوم زموږ ریګولر ویورز دي نو هغوی ته به هغه سیزونه تر ډېره حده پورې یادي هغې کې دا لکه وایي چې ژوندون د خیش تاله شي خیش د خیش تاسو داسې وګڼئ چې دا یو باډي ده او د دې دا وجود تاله شو دا ختم شو چې ژوندون د خیش تاله شي یا داسې شي چې دا خور شي او یا ختم شي خو هغه وجود په هغه ځای کې پاتې نه شي د خیش ته وجود دی او هغه تاله شو داسې ذهن کې وګوره چې ژوندون د خیش تاله شي غم تش غم شي د جانان دې باندې لکه د غني بابا لکه وایي ستا د سترګو مشغولاله ما کچکول ګمرو وانغست سودایي خپلې سودا کړم مجنون ستا په سودا نه شو دا هغه خبره کوي وایي چې زه خپلې سودا سودایي کړم دغه سید خیشت کې ماته لټولې او چې د خیشت ژوندون ته لشي خیشت هم د مخې نه لرې شي نو بیا څه شي غم تش غم شي د جانان صرف او صرف د هغه غم شي د الله غم شي بیا چې ژوندون د خیشت ته لشي غم تش غم شي د جانان نو چې دغه غم کله راشي نو بیا څه چلو شي څومره مستې هر قدم شي هر نظر څومره روحان چې دغه صرف د جانان غم شي چې دا د حسن واسطه ته نه لرې شي د خیشت والا دغه سور سم د دې نه لرې شي د دغې واسطه ته نه لرې شي نو غم تش غم شي د جانان څومره مست هر قدم شي هر نظر څومره روخان نو په دغه وخت کې چې دا غم صرف او صرف د جانان غم شي لکه وی غریب ما نه وایي چې لکه دا مسله څه ده نو مسله یادې ده چې ما ستا د سترګو مشغولاله ما کچکول ګور خپلې ګورو مې وانغښته ستا سترګې سره پرې زه لوبې وکړم مشغول شم نو وایي چې زما سودا زه سودایي خپلې سودا کړم مجنون ستا په سودا نه شوم چې ستا د باغ کشمالې نه شوم خور لوګې په هوا نه شوم نو بیا هم دقه کې ورته وایي چې راشه وګوره د جانانه دا ما څه په څه بدل کړل څه دې راکړل اے جانانه څه دې راکړل څه مې درکړل چې تا ماله څه راکړې ما تاله څه درکړل نو همدغسې وایي چې غم تش غم شي د جانان نو وایي فلسفي ورته څومره مست دی هر قدم شي هر نظر څومره روخان چې په دغه غم کې ته کله ډوب شي نو ستا هره یو لحظه هر یو قدم چې د غم په دغه کیفیت کې لري د مینې په دغه کیفیت کې لري نو په هغه کې یو سرور دی او په هغه کې یو خمار دی دا خمار ته کې سم ډېر زیات د غني بابا په کلام کې ډېر خوږ دی بیا هغه خلک چې د مینې د عشق په یو واسطه یا په بله واسطه د دغې تجربې نه څوک تیر شي او د انسان په تصور او په تخیل کې چرته غټ سبلایم څوک یا سیزم یا سبلیمیټي وي
نو هغه غم هم د هغه لپاره یو خوشحالي وي. لکه مونږ په لاسټ اپیسوډ کې چې څنګه د غم او د خوشحالۍ مطالق خبره کړې وه چې څه غم د سي چې هغې کې سرور وي، څه خوشحالي د سي چې هغه د غم نه ډکه وي، هغې کې لکه د تلو والا یو ایلیمنټ وي. نو هغه نو دغه غم تش غم شي د جانان غریبه به هغه غم یادې څومره مستې هر قدم شي هر نظر څومره روحان. نو فلسفي ورته وایي راوړه راوړه زړه دې راوړه، اوس هغه پرې پوه شو کتاب ما له راوړې دي دا زړه ویروړه راوړه زړه دې راوړه. دې ته انکار بیا نه کوي چې زه په زړګي ښکل کړم، چې زما دا زړه کوم دی ستا دا زړه پرې ښکل کړم، په خوله باندې نه ښکلی زړه په زړه باندې ښکلول دا یو ډېر بهترین ښکلی او شاعرانه تصور دی، یو الهامي تصور به مونږ ورته وایو چې زړه په زړه باندې ښکلول. راوړه راوړه زړه دې راوړه چې زه په زړګي ښکل کړم، او راوړه راوړه چې ژوندې شم ویده یا مرګ یاره مرګ دی. اوس تاسو ګورئ مرګ هم غني بابا دلته ډیفاین کړی دی، د مړي دپاره د مرګ یاره نشته، د مرګ یاره د ژوندي په زړه کې وي. وی راوړه راوړه چې ژوندې شم، چې زما دا زړه کې ستا په زړګي باندې ستا دا زړه زه پرې خپل زړګي باندې ښکل کړم، وی څه به وشي، وی زه به را ژوندې شم. مطلب دا دی چې د عقل سره ژوند نشته، او د جذبې سره د عشق سره د محبت سره د دې سره ژوند دی. نو راوړه راوړه زړه دې راوړه چې زه په زړګي ښکل کړم، بیا وی راکه راکه چې ژوندې شم. دا خپل دغه د خمار دغه لمحه ماله راکه چې زه را ژوندې شم. راوړه راوړه وی د مرګ یاره مرګ دی، یاره اپریهنشن اندېښنه د مرګ دا په خپله مرګ دی. مرګ په خپله څه وجود نشته، د مرګ نه یارېدل مرګ دی. نو دی ورته دغه خبره کوي چې لکه د مړي لپاره مونږ وویل چې د هغه څه تصور نشته، د مرګ تصور نشته، نو د هغه یاره هم نشته. نو دا د خپل وجود سره دا مونږ وویل چې لکه یو ځای کې غریب هم نه وایي چې د چې دا ژوندون څه دی، دا په خپل ځان مینېدل دي، ځان سره مینه کول. چې ستا مینه د ژوند ستا داسې شي چې ستا مینه د ځان نه زیاته د بل چا سره وي، د هغه ذات سره ستا مینه وي، نو بیا به سي ستا دپاره فنا بیا نشته، ستا دپاره مرګ نشته، ستا دپاره فنا نشته، ستا دپاره ترانزیشن دی، د یو فیز نه بل فیز ته تېرېدل دي. نو وي هر ارمان یې خماري دي، مسته هره وسوسه ده راکه راکه چې ژوندی شم، وي د مرګه یاره مرګ دي. ژوند ارمان دی او جانان دی، که امید که تلوسه ده. ژوند ارمان امید تلوسه جانان دی، ژوند ارمان دی او جانان دی، ژوند دی او که ارمان دی او که جانان دی او که امید دی او که تلوسه ده. دا سیزونه یاد کړی دي، جون درمان دی او جانان دی، که امید که تلوسا. امید او تلوسا دا د یو بل موږ کوو لکه درا د سې فیلینګز دی. امید دا دی چې د تلوسا وسوسا اندېښنا دا سیز به میلو شي او که نه شي. امید دا دی چې دا به میلو شي، چې میلو نه شي نو هغې نه ارمان جوړ شي. د امید ارمان کېدل دي، د امید ارمان کېدل څنګه دي، چې امید کله انفولفیلډ شي، چې امید کله پوره نه شي نو د هغې نه ارمان جوړ شي. نو دغه خبره دا ډېر ښکلې اصطلاحات دي چې غني بابا استعمال کړي دي. وایي چې ژوند ارمان دی او جانان دی، که امید که تلوسه ده. وایه وایه څومره مسته د دلبر د شان قصه ده. دا تا چې کومه قصه ورته وایي غني بابا ته وایي چې دا تا شروع کړې ده، وایي وایه وایه څومره مسته دا قصه ده، او د جنون او د جانان دا څه عجبه فلسفه ده. هغوی ورته محمله فلسفه وایي، فلسفي وایي چې دا عجبه ده. مطلب دا دی چې دا ټیک ده، ښکاري عجیبه. نو مونږ که وګورو د دې درې واړو فیزز نه غني بابا تیر شي، نو لکه د ملا نه تیر شو، د قاضي نه تیر شو، د فلسفي نه تیر شو. قاضي ورسره څه ناڅه سیزونه داسې یوړله، فلسفي ورسره ډېره ځای ته حد پورې خبره یوړله، او ورته ووایي اخیره کې وایي چې دا جانان او د جنون دا ستا څه ډېره عجبه فلسفه ده. مطلب دا دی چې هغه کم از کم هی کوټ د سپیریټ، دغه جذبه کم از کم محسوسه کړه او هغې پسې یو ارمان وکړه. مطلب دا دی چې غني بابا ایز فلسفي
اس فلسفي دغه کوم سیس چې دی نو هغه ته دا پته لګېدلې ده چې دا په فلسفه با نه په فلسفه تکړه څه جوړه لیونی نه په لیونتوب تکړه چې څه جوړه فلسفي دا کګه وګه دنیا کګه وګه روانه ده بویا دومره بخت د خوار غني او دا د ستورو شمار د ساز لیدل د وخت تلل دي ښه خو نه تولال دي چې ډېرو شو ګني دا تاسو وګورئ چې دا په فلسفه هم تېسه جوړه نه شوه خو لیونۍ ته بیا څه شیز جوړوي اخره کې خبره دا زړه اوس چا راغستې دي دا لیونۍ راغستې دي کله چې غني بابا دا سوالونه به مونږ راوچته و خیر که ژوند و عزیز جان ته ویمو بچی ما زه که صحت نه لرم دا صحت هم سره ډېر زیات قابل اعتبار نو خو زه هغه د زړه په زور باندې دا کار او دا خبرې مو چې ډېرې زیاتې وکړو ډېرې وکړو نو عزیز جان ته به چې دا سیز به انشاءالله دا به هم دغسې شروع وي او دا کومه دا کلاسیکي حصه چې ده نو په دې باندې به بیا هم مونږ یو خبره کوو یو نظم نیم به چې نه مونږ داسې روچته وو چې سوالونه کوم د فلسفي سوال دی یو د فلسفي سوال دی یو د صوفي سوال دی یو د لیوني سوال دی نو فلسفي کوم ځای ته رسېدلې دی صوفي کوم ځای ته رسېدلې دی او لیوني بیا چېرته رسېدلې دی نو بیا به مونږ په دې باندې به بیا هم په نورو کلامونو نه یو خبره کوو خو فلسفي هغه ځای ته سهاله پورې رسېدلې دی نو اوس بیا لیوني ځان له شو تال کې زړه چولې دی په مختلفو ځایونو باندې وګرځېده او واپس نو وایي ما خپل زړه لاس کې راغونډ کړ تورې شپې او غم له یوړه د ماښام تیاره کې و ورک کړ د سبا شبنم له یوړه اوسې ما خپل زړه لاس کې راغونډ کړ تورې شپې او غم له یوړه دا کوم غم دی کومه توره شپه ده دا هغه توره شپه ده چې په کومه کې رڼا ده لکه د ورځې څوک ستوري نه ني خو په پټو سترګو باندې بیا هر څه لیدل کېږي د ورځې هم ستوري هم لیدل کېږي د ورځې سپوږمۍ هم لیدل کېږي او د غني بابا غوندې کس خو یې هغه وخت یې ویني هغه چې کله لکه په خپله نه وایي چې هغه یو ځای کې چې ویمېمه نه منکر شه تېنه څنګه تې منکر شه ما ته یې په شګو کې ټوکولي زیړ ګلونه دي چې ماته هر ځای کې د حسن یو جهان را کړی دی خو دې کې تاسو وګورئ چې د جمالیاتو خبره نه کوي اوس غني بابا واحد هغه د حسن هغه مرکز ته راځي چې کوم تاله شوی دی او هغې نه صرف او صرف غم جوړ شوی دی وایي چې ژوندون د خیش تاله شي غم تش غم شي د جانان څومره مستې هر قدم شي هر نظر څومره روخان روړه روړه زړه دې روړه چې زه په زړګي پل کوم هر نظر یې خماري دی مست هر وسوسه ده هر څیز چې ستا د زړه کې دی د فلسفي نم را روان شو فلسفي مور د یو ارمان په زړه کې ور واچو چې یاره کاش چې دغه کوم ارمان او کوم درد ستا دی چې دا درد او دا ارمان دا یاد ساتی چې دا الله تعالی دا د عشق د محبت د مینې دا درد دا د هر چا په قسمت او دا د هر چا په نصیب باندې دی اوس غني بابا دا زړه وګرځو د جومات د کوڅې نه را روان شوی دی فلسفي او د قاضي او د فلسفي او د دوس واپس راغی ما خپل زړه لاس کې راغونډ کړ تورې شپې او غم له یوړه هغه غم له د ماښام تیاره کې ورک د سبا شبنم له یوړه اوس یو زه یم یو ارمان دی د جانان د شان قیصه ده ړوکي ګل او لوی خزان دی یو امید یو تلوسه ده ما دا زړه ړوکي ګل او لوی خزان دی یا ړوکي ګل غني بابا په خپله یو ګل دی او لوی خزان دی جدایی ده فراق دی سپرلی نشته سپرلی غیب دی د نظره نو وایي ما د زړه راغونډ کړ او د جانان د خیشت او د شان قیصه یې خپل ځان ته اوس شروع کړې ده بیا په دې کې اوس به تاسو ته راشي دې کې ډېر عجیبه تمثیلي او عجیبه رومانوي او کلاسیکي دواړه اندازونه ډېر بهترین یو بلند دی په دې کې نو چې اوس یو زه یم یو ارمان دی د جانان د شان قیصه ده د جانان د شان قیصه ده ړوکي ګل او لوی خزان دی یو امید یو تلوسه ده ړوکي ګل او لوی خزان دی نو دا ګل ځان چې زه زما دا تلاش چې کوم دی نو دا د ورکوټي ګل په شان دی او دا فراق چې کوم دی نو دا یو غټه سارا ده نو ړوکي ګل او لوی خزان دی
هزان به دې نه ځان څنګه بچ کوي د دومره فراق نه به دا دې کې به هم دا ګل ځان سروایو کوي او دې به ځان هغه ځای ته رسوي. وي یو امید یو تلوسه ده، یو امید مې دا دی چې زه به ورسم هغه ځای ته، یو تلوسه ده. بل طرف ته وایمه چې هسې نه چې ونرسم، یو امید یو تلوسه ده. نو ما مرګي ته شروع کړې د ژوندون د خیشت کیسه ده، د جنون او د جانان دا څه عجبه فلسفه ده. نو ما ژوندون ما مرګي ته شروع کړې، مرګي د همدغه یادوي له لوی خزان یادوي چې لوی خزان به راشي او دا وړوکي ګل به په دې کې سروایو کوي او دا به بیا هغه ځای ته لکه هغه یو ځای کې نه وي لکه سیندر لکه ګل یې ساعت رنګ جهان ته وخوت. پانی بابا وایي لکه سیند دریاب له خپلو چپو یوړه، لکه دا مثال یې چې ورکړی دی. یا هغه بل ته دې هم په خپل سارا کې خفه مشي زما وروره، اخر را به شي دیدن لرې څوک سوې غني خان ارې دي ګل باندې چې کوم دغه دې نظم دی. نو په دې کې که موږ وګورو نو په دې اخره کې دی چې دا کوم پیټوم دی چې کوم ځای کې دا کنکلوډنګ لاینز دي. دا وي ما مرګي ته شروع کړې، دا اوس مرګي ته تاسو داسې تصور کې راولئ چې غریب بابا ناست دی، د ماخام ټیم دی، بیا سحر شو پی د فراق ماخام دی، بیا دا زړه راغست دی او دی د سبا شبنم له یوړه، دا شپه تیره شوله، دا دونه د فراق توره اوږده شپه تیره شوله. او غني بابا مرګي ته یو کیسه شروع کړې ده چې ما داسې دا خپل زړه بخښنه غواړم چې دا خپل زړه مې داسې په دومره درونو باندې وګرځو او اخره کې زه دې ځای له رالم. دا قیصه ما مرګ ته شروع کړې ده. غني بابا دا قیصه د ژوندون د خیش، د ژوندون خیش څه دی؟ د ژوندون خیش، د ژوندون مقصد کمال دی، د اظهار یو له اوښکې یو له اخ بل له شرنګار. چې زما دا کم د ژوند قیصه ما را شروع کړې ده، دا مې چاته شروع کړې ده؟ د خیش دا قیصه چې مې شروع کړې ده مې چاته شروع کړې ده؟ دا مې مرګي ته شروع کړې. مرګي ورسره په یو ځای کې ناست دی، شپه وه، شپه تېره شوه، سهار شو، د سهار شبنم را پرېوتلې دی. او اوس غني بابا مرګي ته را ټوله قیصه وویله. نو ما مرګي ته شروع کړې د ژوندون د خیش قیصه، د جانان او د جنون ده. څه عجبه فلسفه ده، دې ورته خپل هم عجبه وي. عجبه ورته ولې وي؟ عجبه ورته په دې وي چې دا هر څوک په دې باندې دا اکنالج کوي نه، دا قبلی نه، دا فلسفه ده، عجبه ده. زما خیال چې د دې نظم انتهایی اختصار سره چې څومره مونږه د دې کلاسیکي عنصر، او دا کلاسیکي عنصر داسې دی چې دا مسلسل د وختونو را روان دی، او دا هغه انیوژوال انکنونشنل غیر روایتي د الله متعلق دا هغه تصور دی چې کوم د غني بابا یا د غني بابا په شان چې څوک راشي یا تیر شوي، دا بوی د کلام خاصه ده. چې دا بعد دا څو ګورئ لکه د امام غزالي رحمت الله علیه، علامه اقبال رحمت الله علیه، منصور خلاج رحمت الله علیه شهید، دا ټول د خپل وخت په دوی باندې بایزید انصاری زموږ د پښتنو په تاریخ کې، ایون دا سوکنو میا عمر صاحب په دې خلکو باندې د وخت سره سره خوشحال بابا باندې خو ډېر دا فتوی لګېدلی دي. دا قصه د ابو الله تعالی چې کوم هغه الهامي سوچ ورکړې نو دومره زیات غیر روایتي دي چې په یو روایتي معاشره کې د هغې قبلول هغه د عامو خلکو له ممکن نه دي. نو په دغه وجه باندې ورته هغه عجبه وایي. This is really strange. د انشاءالله په راتلونکي دوار په ورځ باندې په بیا د یو کلاسیکیت یو کلام مونږ را دغه کوو، په هغې کې زما خیال چې کوم خدای عقل چې وزړه دې ولې راکړه په یو ملک دوه خود سره بادشاهان بادشاهي او فقیري دې ولې وکړه، د ژوندون په هره ساه کې مرګ پنهان، ولې غم لکه جهان، ولې غم لکه اسمان په جهان خور دی. دې باندې به مونږ خبره کوو چې دغه هلته کلاسیکي انداز څه دی، یا ولې لکه ولې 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 دا ولې او څنګه، دا د کلاسیکي سوال هغه بنیادونه دي. د راتلونکي دوار پورې به انشاءالله که ژوندي وو په صحت روغ وو نو بیا به ستاسو وړاندې حاضرېږي. او د پروګرام په تواسط سره عزیز جان له ننداره چینل چې دوی سره پکې که نور څوک ملګري چې ورسره انوال دي نو هغوی ته مونږ یو مبارکي ورکوو چې دوی کوم هغه
د دوی کومه یو میکسیمم لیمټ دی نو هغه نه وم تل داسې د دوی هغه لیمټ د هغې کراس کړل خو یو څیز باندې عزیز جان ته زه وایم چې په یو څیز موږ خوشحاله دی چې همیشه به په نندارا چینل باندې بیا خصوصا زمونږ په دې پروګرام کې چې د کلام او د کلام په عنوان په دې سیزونو باندې به زمونږ به څه کمپرومایز نه وي دا به بالکل زمونږ په خیال باندې کېدی شو دا داسې نه وي خو زمونږ په خیال باندې چې کوم آؤټ کلاس ملګري دي هغه ملګري دي چې د هغوی څه د ټیسټ د ذائقې ځکه چې دا خو څه نه آرډینري دغه مونږ ته ښکاري مونږ ولا د ژوند خپل چې څومره ژوند دی نو د هغې یو غټه حصه هم د دې سیزونو کې تېره شوه او زمون پاند کې زما خیال دی چې مونږ هم ځان ته چې په تاوان کې ګټه کړې ده نو هغه ګټه هم دغه ده چې په دوه څلورو ټکو باندې چې کوم پوه شوي وو نو هغه تاسو سره شریکوو او د نندارې چینل په حواله باندې بیا نندارې چینل کې چې دا کوم زمونږ د حسن سفر والا کوم اپیسوډز دي یا د دې کومه برخه ده نو هغې باندې د دې مونږ به دا ووایو چې نندارا چینل په هغې ښایسته ښکاري او دا زمونږ خبرې په نندارا چینل ښایسته ښکاري نو په دې هیله باندې چې بله هفته به تاسو روغ جوړ انشاءالله وینو او د خپل چې دا کوم زمونږ د آؤټ کلاس ملګري دي دې کې ډېر زیات داسې بله شپه ډېر زیات خوشحاله شوم چې یو کشر یو ملګري یو زمونږ محبوب ملګري هغه د چې دا کوم مونږ خبرې کړې وې نو هغې نه چې کوم میننګ هغه ماته وویلې نو زه پرې خدای شته چې ډېر زیات خوشحاله شوم چې یاره تاسو دا خبره داسې کړې وه داسې نو ما وایي چې بالکل ما کړې ده آی اول آی اون اټ او هغه چې کوم لیول باندې اغسیز اغستې و نو زما خیال ډېر کم ملګري که مونږ وګورو نو دا خبره یا راسره شریکه کړې چا نه ده خو چې کوم ملګري راسره شریکه کړې ده نو هغه ملګري هغه هغې ته مونږ وایو چې زمونږ یو خوشحالي راته محسوس شوه یو سکون راته محسوس شو چې تاسو یې دومره په توجه وره خو دا ده کلاس والا خبرې دي او کلاس خبرې مونږ ته ښکاري کم از کم نو د دې ویورز هم عزیز جان ته زه وایم چې دا آؤټ کلاس خلک دي دا خلک دي چې دا د روایتي سیزونو نه د عجبې فلسفې والا ملګري دي نو د پروګرام د بلې هفتې پورې تاسو اجازه غواړ بلې او څو ملګرو څو پوښتنې کړې دي خو تاسو ته زه وایم چې کایندلي څه ملګرو عجیبه غوندې کومنټس باید هغه کړي دي چې زه هغې باندې مونږ تفصیل کې نه ځو خو چې کوم سوالونه کړي دي یو ملګري دا سوالونه کړي دي چې غني بابا ذاتي ژوند کې دا څومره نه ذاتي ژوند خو یا تاسو اړومبي اپیسوډز وګورئ نو بیا تاسو خپله دا فیصله وکړئ اړومبي دویم درېیم اپیسوډ څلورمه پورې غالباً چې دي هغه مونږ ذاتي ژوند هغه مختصر انتهایي هغه یو بریف غوندې تعارف هم چې کوم ورکړی دي نو دغه فیصله بیا تاسو وکړئ چې د غني بابا په ژوند کې داسې کوم څه چې وایي دده څومره اثر و بل دا خبرې دا په هوا باندې څه نه کېږي د دې لپاره د یو اور نه تېرېدلي اورې که قصه د خور شناشه د ایرو ایرې به تا ته ووایي چې په ما څه تېر شوي وم چې زه ایرې شوی یم چې د اور نه او اور قصې به پته تا ته لګي چې ته د ایرو نه اورې که قصه د اور شناشه د ایرو ایرو سره کېنو نه به تا ته ووایي چې اول زه لرګي وم بیا په ما اور بل شو نو د ایرې نو ایرو سره شناشه نو د اور قصه به درته وکړي نو غني بابا د دغه ټولو اورونو نه تېر شوي دي دا خبرې بلا یو کشر دغه سر سی ډیر ما ته خیر خو ستاسو هغه د حوصل افزایې دپاره لکه هغوی چې زه یم ناست ځان له جانان یو تصور کې خیال یو جانان وایي چې دا دې څه منو زه وایم دغه کې ما ته سر سی ډیر پیچیده نه ښکاري زه یم ناست ځان له جانان په تصور کې یو جانان جوړوم او په تصور کې خپلوم دغه مطلب دی دا څنګه چې زموږ د پروګرام یوه خاصه ده چې کلام د پروګرام په اخیره کې مونږ یو د غني بابا د منتخب کلامونه یو زموږ لپاره خو ټول منتخب دي خو چې کوم ځای نه مونږ داسې یو څو مختصر شعرونه راټول کړو یا درته یو کلام پوره ووایو نو د هغې وایي چې په تکلیف کې د یو دوست تکړه آواز په تکلیف کې د یو دوست تکړه آواز ترېنه نشته ښایسته خوږ د مینې ساز او سوي زړه مې
یوزل اح اسمان ته وکړه سوی زړه مې یوزل اح اسمان ته وکړه فرشتو تینا چل زده کړو د پرواز او بې پروا زما د عشق په خندازې بې پروا زما د عشق په خندازې ای د خورو ګله ته په څه کړې ناز نو د بل پروګرامه پورې ستاسو نه اجازت غواړو انشاءالله بل اتوار به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو تر هغې پورې په لویل لاس پارو د الله په امان.